سلامونه، وخت مو په خیر. لیدونکو ستړي مشي، په موکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته. د مقاومت جبهه وای د افغانستان په اړه د اسلامي هیوادونو غونډه د په پاکستان کې نه جوړیږي. په افغانستان کې د احمد مسعود په مشرۍ د مقاومت جبهه ویل چې د افغانستان په اړه د اسلامي همکاري سازمان غونډه باید د پاکستان پر ځای بل هیواد کې جوړه شي. یاد جبهه که څوم د افغانستان په اړه د اسلامي همکاري سازمان د غونډې د جوړېدو هرکلی کړی، خو ویلی دی چې دا غونډه باید په یو بل اسلامي هیواد کې ترسره شي. د راپورونو له مخې د ډسمبر میاشتې پر 19مه پاکستان د افغانستان په اړه د اسلامي همکاریو د سازمان د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د یوې فوق‌العاده غونډې کوربه وي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي پرون په اسلام آباد کې یوه کنفرانس ته وویل دغه غونډه د سعودي عربستان په ملاتړ رابلل شوې ده. تر اوسه معلومه نه ده چې په دې غونډه کې به د کومو هیوادونو استازي ګډون وکړي. بلور ته قطر وایي نړیوال د افغانستان په اړه واضح تګلاره نه لري. قطر وایي نړیواله ټولنه تر دې دمه د افغانستان په اړه مشخصه تګلاره نه لري. د قطر د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې د افغانستان ثبات د ټولو سیمې لپاره مهم دی، خو له بده مرغه چې نړیواله ټولنه د دغه هیواد د پرمختګ او ثبات لپاره یو مشخص پلان نه لري. محمد بن عبدالرحمن ویلي چې دوی لا هم په افغانستان کې د ثبات لپاره د سیمه ییزو هیوادونو له سیاسي مشرانو سره خبرې کوي او غواړي د دوی اندېښنې رفع کړي. نوموړي په افغانستان کې د روان وضعیت په اړه د روسیې، چین او ځینې نورو هیوادونو اندېښنې پر ځای بللی دي او په وینا یې که د سیمې هیوادونه همکاري وکړي نو له افغانستان به هیچ چاته هم ګواښ جوړ نه شي. هغه یو ځل بیا ټینګار کړی چې له ترکیې سره د کابل هوایي ډګر پر فعالولو او امنیت د دوی خبرې روانې دي او ژر به یوې پایلې ته ورسیږي. او امریکا وایي افغانستان ته د مرستو رسولو پر غوره لارو کار کوو. امریکا وایي له مرستندویه بنسټونو سره افغانستان ته د مرستې رسولو پر لارو چارو کار کوي. د سپینې ماڼۍ ویان د جنساکي په یوه خبري کنفرانس کې ویلي دوی په دې لټه کې دي چې له ملګرو ملتونو او نورو مرستندویه بنسټونو سره په ګډه افغانستان ته د مرستې رسونې پر غوره لارو چارو غبر وکړي. ساکی وایي دوی افغانستان ته د بشر دوستانه مرستو د رسولو په برخه کې هر ډول همکاري کوي، خو په سیاسي برخه کې به یې محدودیتونه پر خپل ځای وي. د ساکی په خبره د بندیزونو او محدودیتونو په تړاو د امریکا دریځ تر دې دمه پر خپل ځای دی. امریکا داسې مهال دغه څرګندونه کوي چې افغان حکومت په ځلونو له دغه هیواد د کنګل شوې شتمنۍ د ازادولو غوښتنه کړې ده او وایي چې په هیواد کې د روان ناوړه اقتصادي وضعیت اصلي لامل همدا بندیزونه دي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. لامو مل شه.